سلامونه سړی مسینن یک شنبه د چونګاشه سرطان یو ډیر شمنه ته د ساته خبري ټولګي ته شراغلاس په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرچوک وته. د څوارلس میاشتو مسافر ته هرکلی د ولسمشر د لومړي مرستیال د شراغلاس په کاروان ځان مرګی برید وسو. لاریون کوونکو باندې د جنرال دوستم ږغ لاریونونه بس کړئ او که ولسمشر قیصاري خوشي نه کړ بیرته ترکیې ته ځي. او د عمل پلان لپاره ګډه ناسته د کابل او اسلام آباد ګډ پلاوی د اړیکو جوړولو او سولې په تړاو خبرې کړې. دا هم پوره خبرونه ویان سرور خیری. د ولسمشر لومړی مرستیال په ټاکلي وخت کابل ته راغی. د جنرال دوستم شراغلاس لپاره د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش او د حکومت مخالف سیاسي څیرې ورغلی وې. لومړی مرستیال راتګ لپاره ځانګړي مراسم نیول سي و چې له هوایي ډګر څخه تر صدارت پورې د لارې په اوږدو کې ځان مرګي برید هم وسو. پوره څلور نیمې بجې د لومړي مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم الوتکه د حمید کرزي په هوایي ډګر راښکته شوه. هوایي ډګر کې ډېر شمېر امنیتي ساتونکي د جنرال دوستم وو. دې خلکو ورته ساتونه دلته انتظار کړی. د ولسمشر لومړي مرستیال د یوې کلنې جلا وطنۍ وروسته دلته په ډاډه زړه ګامونه کېښودل. د جنرال دوستم ښه راغلاست لپاره د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش ورغلی و، خو د حکومت مخالفې څیرې بیا د هغه د ښه راغلاست په مراسمو کې ښه ځلېدل. د ولسمشر مرستیال راتګ ته بیا د وسلوالو ډلو له اړخه د هوایي میدان په څلور لارې کې په ځان مرګي برید ښه راغلاست وویل شو. د کابل د پولیسو ویان وایي برید د یو پلي ځان مرګي له لوري شوی چې په دې برید کې شاوخوا لس کسانو ته مرجوب لا اوښتې ده. خو ځینو سرچینو بیا ویلي چې برید کې اووه تنه وژل شوي او شاوخوا 50 نور ټپیان دي. جنرال دوستم په ترکیه کې له یو کال زیات تبعید تیر کړ. هغه د جوزجان نه پخواني والي احمد اشچي سره په ناوړه چلند قضیه کې تورن دی چې ځینو اسناد او شواهدو ښودلې چې اشچي ته جنسي ځورونه ورکړې. اوس خو جنرال دوستم خپله دنده پیل کړې، خو وبلیدل شي چې هغه به څرنوالي ته د تورونو لپاره حاضر شي او که نه. د اوس لپاره ټول په دې خوښ دي چې د ولسمشر مرستیال خپل هیواد ته راستون شوی دی. د ولسمشر لومړی مرستیال هیواد کې هغه راپورونه دراز کړل چې ګڼې پر حکومت فشارونو هیواد ته راستون کړی دی. جنرال عبدالرشید دوستم په شمال کې په خپلو پلویانو ږغ وکړ چې لاریونه پای ته ورسوي. له دې سره هغه ګواښ وکړ که نظام الدین قیصاري آزاد نه سي بیرته به ترکیې ته ولاړ سي. جنرال دوستم د حکومت د سولې ملاتړ وکړ او باور یې وشو چې سوله قرباني غواړي او دوی دا ډول قرباني ته چمتو دي. په صدارت کې لومړی مرستیال ته د ښه راغلاست ناسته. د حکومت اجرایه ریاست دویم مرستیال محمد محقق او د بلخ مخکینی والی عطا محمد نور چې له هوایي ډګره د جنرال دوستم سره ملګری وو دلته په ناسته کې د ائتلاف ته جوړېدو وویل چې بله اونۍ کې به اعلان شي. عطا محمد نور دلته ادعا وکړه چې په حکومت د دوی او جنبش پلویانو فشارونه وو چې اوس لومړی مرستیال خپل هیواد کې دی. صدای 20 روز اعتراضات مردم را شنیدند و صدای ائتلاف ملی نجات و صدای ائتلاف بزرگ ملی را شنیدند تا زمینه بازگشت معاون صاحب اول را فراهم ساختند. اگر رأی میلیونی شما نمی بود، اگر تلاش ائتلاف نجات برای افغانستان و ائتلاف بزرگ و تعقیبش نمی بود، اگر تقریبا بیشتر از 15-20 روز تلاش های شما در زیر آفتاب داغ و سداغ و توزن نمی بود، این مشکل به سادگی حل نمی شود.
خود ولسمشر لومړی مرستیال له 14 میاشتنی ځن وروسته خبرو کې دلته تاته محمد نور د خبرو په تړاو چې په فشارونو هیواد تراغلې په اشاره سره ول چې د هلته درمنل لاندې و اوس چې خوشوي راغلې تکلیف سی خداشتم واک شوار ترکیا سفر کړم دا اونجا البته دا 15 روز تداوی زیر دکترای ترکی بودیم و از شفاخانه فارغ شدیم بر ما گفتن که باز یک بار دیگر معاینه اساسی چکاپ بکار است با ما بخاطر ما دا اونجا یک مدتی باقی ماندیم لدی سره د ولسمشر مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم د حکومت د سولې له پروسې ملاتړ وکړ خو په طالبانو غږ داو چې سولې خبرو تراشي هغه په باور سولې قرباني غواړي او دوی دی قرباني ته چمتو دي چې د سولې او ثبات لامل کیږي جنرال دوستم د ټاکنو په تړاو هم څرګندونه وکړه خو په شمال کې روان لارینونه چې د پلویانو پیل کړي لدی عمل غلط وبل چې د ناسم معلوماتو پر بنسټ تنظیم شوی دي خو هغه خبرداري دا او کړه قیصاری په تړاو ولسمشر قناعت ورنکړ بیرته ترکیې ته ځي تمام مردم افغانستان خبر دارد البته حادثه که در شمال صورت گرفت در فاریاب صورت گرفت او حرکت یک حرکت د جنرال دوستم له څرګندونو ښکاري چې د حکومت مخالف نه د خوځ چې ائتلاف جوړیدونکي دا باور نه کیږي جنرال دوستم د ائتلاف برخه شي جنرال دوستم په خپل پلویانو غږ وکړ چې کومندو ځاکونو سره همکاري وکړي او کومندو ځاکونه د افغانستان پانګه د چمینه کول ورسره په کار دي افغانستان او پاکستان د اړیکو د رغیدو او د افغان سولې لپاره د عمل پلان ناسه تر سره کړ دواړه هیوادونه تمه لري چې د عمل پلان ناسه به د اړیکو رغیدو همغږي او د افغان سولې لپاره ګټور تمامه سي پاکستانی پلاوی وایي د دوی راتګ د دیش کاروندوی کوي چې د اړیکو رغیدو ته کلک هوډ لري د سولې وړیکو جوړول او پراختیا لپاره د کابل او اسلام آباد ترمنځ د عمل پلان لومړنۍ ګډه ناسته کابل د دیناست کوربه دی او د پاکستان اتویش کسیس پلاوی د تحمینه جنجوهی په مشرۍ کابل تراغلی دی. د افغانستان لارخه د دیناست مشر حکمت خلیل کرزی هیله کوي چې له پاکستان څخه په دیناسته کې د افغان سولې او د دواړو هیوادونو ترمنځ د ښې همکارۍ په برخه کې مثبته ګټه واخیستل شي. هدف د دې ناست هدف دی چې د افغانستان او د پاکستان تر مابین د اعتماد سازی او خصوصا د روابط په ساحو کې پدماکات نسی او دا جګړه چې په افغانستان کې روانه ده په دا کې د پاکستان د حکومت سره په جلا جلا ساحو کې همکاري واخیستل شي عمل پلان چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د همکارۍ همغږۍ په افغانستان کې د روانې جګړې د حل لپاره ترتیب شوی ښکاري دواړه لوري په ظاهره کې د غناسته مثبته ګڼي تحمینه جنجهوایي هیله لري چې د غناسته د دواړو هیوادونو ترمنځ شته شکونه او ستونزې له منځه یوسي او غونډه په پرمختګ او ښو پایلو منتج شي دلته د دې لپاره راغلی یو چې د عمل پلان د عملي کولو لپاره موثر ګام پورته کړو ټول هغه ستونزې چې په اړیکو کې لرو حل او اړیکې جوړې کړو زموږ راتګ دلته اخکاره کوي چې موږ د اړیکو جوړولو لپاره کلک هوډ لرو موږ تمه لرو چې د ورځې تر پایه په دې تړاو موثره هوکړو ته ورسیږو موږ تمه لرو چې دواړه پاکستان او د افغانستان په ثبات امنیت او اقتصادي برخه کې پرمختګ وکړي د دیناستی ورستی معلومات روسه لرسنوی سره نه دي شریک شوی خو د ناسته د افغان چارواکو د هغو سفرونو پایله وچی په دې ورستیو کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ تر سره شول پاکستان په ځلونو له افغان حکومت سره د جګړې او شته تاوتریخوالي د حل په برخه کې ژمنه کړې خو وروسته پاکستان په ټګۍ تورن شوی دی ټاکنو کمیسیون به ونه توانی شي په ټاکلې نیټه د رای ورکوونکو وروستی نوملړ اعلان کړي فیفا وایي ټاکنو کمیسیون په معلوماتي بانک کې د رای ورکوونکو د ثبت لړۍ ټکنۍ روانه ده او کمیسیون ډېر وخت له لاسه ورکړی دی د رای ورکوونکو وروستی لیست اعلان ته درویشت ورځې پاتې دي او په 40 ورځو کې یوازې 1 میلیون رای ورکوونکو خپل نمونه ثبت کړي دي
د 9 میلیون رای ورکونکو تر سره شوې نوملیکنه اوس د ټاکنو کمیسیون معلوماتي بانک سب کیږي چې د رای ورکونکو ورستۍ نوملړ اعلان شي. د ټاکنیز مهالویش مطابق د رای ورکونکو ورستۍ نوملړ د اسد په 23مه اعلانېږي او ډیټابیس کې له 40 ورځو راهیسې 1 میلیون رای ورکونکو ثبت شوې دي. اوس کمیسیون ته 23 ورځو کې په کار د 4 میلیون نور رای ورکونکو ډیټابیس ته داخل کړي. تلاش هم جریان لري چې ما بتونیم په تاریخ اعلان شوه برسیم. شما تاور کې د جریان هستین. در روز میشه که یک مرکز دیگه ایمان فعال شه، 250 نفر اونجا کار میکنه. شیفت دوی ما هم روزی هفته گذشته آخر روز چهارشنبه هفته گذشته فعال شدن و پروسه استخدام انقریب به 800 نفر میرسه. با این محاسبه و تلاشای کمیسیون روی دست داره، انشالله توقع به این هست که ما به این تاریخ برسیم. معلوماتي بانک کې 400 کسان په دوو شیفتونو کې کار کوي چې هر یو د ورځې د 300 رای ورکونکو معلومات ثبتوي. ټاکنو کمیسیون ډاډه ده چې دا سات تر 23مه به د ټولو رای ورکونکو معلومات ثبت شي. او رهبری په دې کې جدیت لري چې تر نهایی لیست مخ کې باید ټول دا ارکان داخل په سیستم کې سي او خلکو ته ابلاغ سي او ټول وګړي خپل ځانونه په لیست کې وویني. فیفا په معلوماتي بانک کې د رای ورکونکو د ثبت ورو لړۍ ته په کتو اندېښنه لري چې ټاکنو کمیسیون به ونتوانېږي چې د زماني مهالویش مطابق د رای ورکونکو وروستۍ لیست د اسد په 23مه اعلان کړي. موږ د وخت له لحاظه ډېر له ستونزو سره مخامخ یو او فکر نه کوم چې کمیسیون به وتوانېږي چې دغه 9 میلیونه وګړي چې دوی د نوملیکنې ادعای کوي هغه ټول په سیستم کې شامل شي او واقعا کره روښانه او شفافه لیستونه جوړ شي او دا لیستونه د سیمو په کچه باندې د خلکو سره شریک شي ترڅو د هغوی لپاره اعتراضونه راپیدا شي. ټاکنو کمیسیون وایي د رای ورکونکو د معلوماتو د ثبت لړۍ لومړی 100 کسانو پیل کړې وه او هڅه کوي چې اوس د کارکوونکو شمېر 800 کسانو ته ورسوي. اوس کمیسیون ته د پاتې 8.2 میلیونه رای ورکونکو معلومات په معلوماتي بانک کې ثبتول چیلنج دی چې د اسد په 23مه ورستۍ لیست اعلان کړي. ځینې استخباراتي کړۍ په افغانستان کې داسې ډلې لري چې له طالبانو پرته به له افغان حکومت سره جګړه وکړي. مشران جرګه وایي که له طالبانو سره اوربند او سوله هم وسي نو ځینې نورې ډلې شته چې د طالبانو پر ځای د جګړې سنګرونه توده وساتي. سناتوران د حکومت له دغه اعلانه چې د لوی اختر په ورځو کې یو ځل بیا اوربند اعلانوي ملاتړ وکړ او په تمه دي چې طالبان به هم اوربند وکړي. مشرانو جرګې د یک شنبې ورځې غونډه کې په لوی اختر ورځو کې له طالبانو سره پر اوربند او سولې بحث او خبرې درلودې. دوی د حکومت له هغه اعلان چې احتمالا د لوی اختر ورځو کې به هم له طالبانو سره ډزبندي اعلان کړي ملاتړ وکړ. سناتورانو وویل دا ځل دې د اوربند تر څنګ امنیتي ځواکونه خپل تدابیر هم ونیسي. پاینده کې کاتش بس تر سره کیږي، اول یو طرفه نه، دوم د افغانستان د حکومت د ادرس نه داسې څه کړنې تر سره شي چې ولستنه به متظر نشي. ما خود هر حالتش از آتش بس پشتیبانی میکنیم و او را قدمه های نخستین به خاطر آوردن صلح و ثبات و مذاکرات صلح میدانیم و امیدوار هستیم که اگر آتش بس اعلان میشه مخالفین مسلح افغانستان هم اونا آتش بس رعایت بکنن و آتش بس اونا هم آتش بس اعلان بکنن. خود مشرانو جرګې لومړی مرستیال بیا وایي کله طالبانو سره اوربند هم وشي ځینې استخباراتي کړۍ شته چې په افغانستان کې د وسلوالو ډلو په واسطه جګړې ته دوام ورکوي. علاقات استخباراتي ګروپای را ساخته کې اگر طالب وارد مذاکره نشه 5 ګروپ دیگه د جنگ است. یک نقطه امی است که دولت باید متوجه باشه. په همدې حال کې د ولسمشر د فرمان پر اساس قادر نورزی د رڼا ترین پر ځای مشرانو جرګې ته د انتصابي سناتور په توګه هم معرفي شو او لوړې هم وکړه. مشرانو جرګه د دوی په رخصتۍ لاړه او تر راتلونکي یوې نیمې میاشتې به غونډې ونه لري. د کونړ یو شمیر دینی علما ایران سره تګ راتګ پیل کړی دي. اندېښنې دي چې له دغه شمیر علماو سره ایران په کونړ کې د بیلابیلو پروژو ژمنه کړې ده. سفرونه له وړاندې پیل شوي او شمشاد یې په تړاو تازه معلومات موندلي دي. د کونړ د خلکو استازي دا سفرونه استخباراتي لوبه بولي. پر پاکستان تر ډیره له وسلوالو ډلو د فعالیت تور دی، خو پر ایران د کلتوري یرغل سربیره د مخالفو جنګیالیو د تمویل تورونه هم پوري کیږي. دغه هیواد نه یوازې په کابل او یو شمیر ولایتونو کې کلتوري مرکزونه جوړ کړي، بلکې ختیځي هم له پامه نه دی غورځولې. د کونړ دینی علما څو ځلې دغه هیواد ته تللي چې ایران ورسره په کونړ کې د یو مجهز کلتوري مرکز د جوړولو ژمنه کړي. په دغه سفر کې چې څومره خلکو
داغه سره ځانګړي ملاقاتونه کېدل او څلورو کسانو سره پاغو اکثر دلته ځانګړو پروژو خبرې شوې چې واب کې د نشراتي دستګاه خبره و چې دلته یو رادیو جوړي کې اف ام له کلتوري برخې سربېره ول ایران په نورو برخو کې له افغانستان او په ځانګړي توګه د کونړ خلکو سره مرستو ته زړه خکوي. هغه پلاوه چې له کونړ تلل کوم کسان پکې شامل او له چا سره یې لیدلې دي. دا د کونړ علما په کراتو باندې تلې دي. هلته قوم تزيد هلته د علما سره د ایراني جنرالان سره ملاويږي. مخکې تلې دي سوزر تلې دي د یو مېش مخکې تلې وو. د خلکو استاذي هغه افغان مشرانو ته هم په غوسه دي چې په صغر د ایران دفاع کوي او دلته ورته د پالیت زمينه برابره کړي. موږ د ایران چې کم تقریبا په زرها او لزر پیندل زر هغه تربیشي په ملي اردو کې کمانډویان هغه د ایران د لارې د $500 په مقابل کې سوریا او عراق او د دولتونو د تلي دي حتی یمن ته مرسیدل د دې لپاره چې د افغانانو نوم ان ته بدنام کې په عربي نړۍ کې د افغانانو نو خلک نفرت لري. د ولس استاذي دا ډول سفرونه او د ایران مرستې د افغان ولس په خیر نه بولي. نظم ما خپل د خپل معلوماتو له مخې نه شو زه رابطه معلومات لرم. هغه څه چې دیو سفر کړی دي سفر یې په پټه باندې دي ولس تر اوسه پورې سفر ښکار شوی نه دي. منګه د ولس د ګټې په حساب باندې تر اوسه پورې موږ افغان دولت او په کابل کې د ایران سفارت تر اوسه ایران ته د کونړ د دینی علما او سفرونو امرستو پاړه څنګه دی ویلي. عبد الله صادق شمشاد رادیو ټلویزیون کونړ. د درنو جرمونو پر وړاندې د مبارزې عدلیه او قضایي مرکز دوی محکمې خلیل اندرابي او د غمرسیال ته برات ورکړ. د وردګ ولایت پر مخکنی امنیه قومندان خلیل اندرابي تور و چې د پولیسو 21 میلیون افغانۍ حیفو میل کړی دی. لومړی محکمې اندرابي او د غمرسیال ته د هغه په غیاب کې د درې کاله بند سزا ورکړې وه چې اوس دویمې محکمې د اسنادو له څیړلو وروسته برات ورکړ. د وردګو ولایت د مخکنی امنی قومندان خلیل اندرابي او د هغه د مرستيال محمد حسین زازي علني محاکمه پر خلیل اندرابي او د هغه مرستيال محمد حسین زازي تورو چې د وردګو ولایت اړوند یوې لیوا 21 میلیونه افغانۍ حیفو میل او اضافه خرچې کړی ده. د همدې تور پر بنسټ لومړی محکمې د دوړو په غیاب کې هر یو ته درې درې کاله بند سزا ورکړې وه. کدام تا اسناد وقتی که زمان وجود داشت اگر ما بنا به دلایل بود که به حکم محکمه ابتدایم سر مولی یک 3 سال بود اعتراض کردم چون به حکم محکمه محترم سینافم که 1 سال 6 ماه استنتیزی بود ما قناعت نداشتیم بنا به دلایل اسنادی که در دوسیه است و بود. خود تاندرابی او ده هغه مرسیال زازی محکمه تا اسناد و شواهد وړاندې کړل چې په کاره د دوی بیگونایی ثابتوي. اندرابی او زازی د هر څه د ځان پر وړاندې دسیسه ګڼي او زیاتوی چې ټول لګښت د کورنۍ چارو وزارت لارښوونې سره سم کړی او په یاده برخه کې هیڅ درغلی نه ده کړې. لوجستیک مو برای از اونها یاشه داده 21 میلیون اضافه مصرف شده. تفتیش وزارت داخله تایید کرده. قراردادیا پول خود گرفته. قضیه هم از 93 است. هیچ کس ادعا نداره ولی یک توطیه که محکمه محترم ابتدای 3 سال حکم کردن در غیاب. ما هیچ سندی را بدون اجازه و بدون امر امضا نکردیم و این اولای را که امضا کردیم بعد از ترتیب مدیریت یاشه، محاسبه، مدیر تامینات لوجستیکی کل از آیت ها که جنس میار را معاینه میکنن امضا کرده بود. ما هم در جای قمندان سبرانیه امضا کردیم. دویم محکمه پر دوی لگیدلی تورون بی بنسټ او بلل او دوارو تا لقید او شرط پرتا براعت وار کرد. ماهیت قضای محکمه سیناف رسرگی به جرم سنگین فساد داری در جلسه قضایی علنی منعقده تاریخی 31/4/13 سنده 7 برات زمین هر واحدتان تو محمد خلیل و تو محمد حسین مذکوران حکم نمودیم. دا محکمه همدل تخلاص نشوه او دلا زیات و چرن و عدالت پلی کولو پا موغا قضی از تری محکمه توجی چی بیا به هغوی هم اسناد و شواهد و دا پکتو دا جزا یا براعت پریکره کوی. د عدلی وزارت هغه موضوع په ټولنیز رسنیو کې خبرګون راپورته کړی چې ویلی دی له کوره د ښځو تیښته جرم نه دی. کسام د عدلی وزارت وایي دا خبره پخوانی وزیر کړي خو اوسنی اعلامیه کې هم تایید کړی چې د قانون له مخې له کوره د ښځو د تیښتې موضوع جرم نه دی. د عدلی وزارت په دې تړاو بشپړ جزئیات نه ورکوي خو ملي شورا کې د قانون دا قانون رد شوی او ویره ده چې د خلکو خبرګونونه به راوپاروي.
د عدلی وزارت رسنیو ته په یوه لیږل شوې اعلامیه کې دا رد کړی چې ګنې دا موضوع دې اوس راپورته شوی وي. د عدلی وزارت وایي د اسلامي شریعت او د افغانستان اساسي قانون له مخې له کوره تېښته په هغه صورت کې جرم نه ګڼل کېږي چې کوم بل جنایت رامنځته نه کړي. کله چې څوک له کوره وتښتي او د کوم بل جرم لامل شي، نو دا د افغانستان د اساسي قانون له مخې جرم ګڼل کېږي، ځکه کېدای شي عمومي اخلاق اغیزمن او په ټولنه کې د اخلاقي فساد لامل ګرځي. د عدلی وزارت د قانون ملي شورا کې د تصویب او تایید لپاره په میز پروت دی، خو دا چې د ټولنې له ځینو ارزښتونو سره ټکر کې ماده لري تصویب شوی او تایید شوی نه دی. وزارت عدالت چې داسې مسایل په قانون کې ځایوي، هغه په مشرانجرګې کې رد شوي دي. د ولسي جرګې او د مشرانجرګې په مابین کې ګډ کمیسیون تر جوړ شوی نه دی، دا تصویب شوی نه دی، توشیح شوی نه دی، په خپل حالت په تاریخ حالت کې پاتې دی. دا هر وخت په دې کې اقدامات وشول مربوطې ته معلومات درکړو. د حقوقي چارو کارپوهان بیا په دې اندي چې تر دولت د قوانینو په جوړښتونو کې د مؤسساتو رول زیات دی او د ځینو بهرنیو مؤسساتو د فشار له امله داسې قوانین جوړ شوي دي. زما په نظر په دغه قانون کې دغه عناصر نه دي په نظر کې نیول شوي. مثلا تېښته له کور څخه، تېښته له منزل څخه په افغاني ټولنه کې یو جرم ګڼل کېږي اوس، او نه باید د جرم د حل لپاره، د جرم د مخنیوي لپاره موږ د یو بل جرم څخه استفاده وکړو. داسې ښکاري چې په عدلي وزارت کې ځینې نشراتي مسؤلین هم په دې تړاو نه دي خبر، ځکه له جزئیاتو ورکولو ډډه ورکوي. موږ هڅه وکړه چې معلومه کړو چې د میړو ښځو لپاره قانون څه وایي. له کوره تېښته جرم دی او که نه، یوازې د قانون د پیغلو لپاره معاف دی، خو د عدلي وزارت مسؤلینو په دې تړاو جزئیات نه ورکول. په ننګرهار کې تر سلو زیات بریدګر نیول سوي. د ننګرهار والی حیات الله حیات ویلي ګډو ځواکونو په تیره یوه نیمه میاشت کې په جلال آباد ښار کې 111 بریدګر نیولی دي چې په ښار کې د بریدونو هوډ درلود. والی همداراز د روغتیایي علومو له انسټیټیوټ څخه د 130 تنو د فراغت غونډې پر مهال په دنده کې د غفلت له امله د اویا امنیتي کسانو د نیونې خبر هم ورکړ. دلته په کرزی حال کې د هغو 130 تنو لپاره د فراغت غونډه نیول شوې چې په بیلابیلو برخو کې 2 کلن او 3 کلن زده کړې کړي. په فارغانو کې ښځینه هم شاملې دي چې د چارواکو په خبره له ژمنې سره سم به په نام نه ولسوالیو کې دندې ترسره کوي. نن د ننګرهار د روغتیایي علومو د طبي انسټیټیوټ څخه 130 تنه خویندې او وروڼه په 3 رشتو کې فارغ شو. هغه عالي نرسنګ د فارمیسي بخش ده، همدارنګه د ټکنالوژۍ بخش شو. چې دغه زده کوونکو د 2 نه تر 3 کالو پورې زده کړې په دولتي انسټیټیوټ کې واغېستې، او تر فراغت وروسته د دوی تعهد په اساس به ټولو هغه لرو پرتو سیمو ته دوی تعهد کړی دی، انشاءالله هلته به ځي. ننګرهار والي چې د غونډې ګډونوالو د خبرو ډېر تمرکز یې په ژمنو و. حیات الله حیات وایي ګډو ځواکونو په تېره یوه نیمه میاشت کې په ډېر شمېر وسلوال نیولي چې اکثریت یې ځانمرګي بریدګر دي، خو وسلوالو ډلو څه نه دي ویلي. 111 کسان چې په تېره یوه نیمه میاشت کې موږ نیولي دي، دا ټول یو پیښ نه یو پیښ سره تړاو لري، او یا یو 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 شوم پلان دو درلوده چې یا انتحاري وکړي یا یو بم کېږي د انفجار ورکړي. هغه ټول د قانون منګولو ته سپارل شوي او د هغو په واسطه دا اوس هم د موږ دستګیری جریان لري، حتی د ښار د مابین نه. والي چې په دې وروستیو کې د ژمنو د نام علي کولو په برخه کې د ولسونو له سختو نیوکو سره مخ دی، وایي په 2 میاشتو کې 70 تنه امنیتي مسؤلین په دنده کې د غفلت له امله اړوند اورګانونو ته پیژندلی. تر اوسه پورې په دغه تیرو 2 میاشتو کې تقریبا موږ د 70 اضافه امنیتي مسؤلین نیولی دي، او دا مټول په غفلت وظیفوي او یا په هغه مسایلو کې چې دوه داخل و د هغې په استناد باندې نیولی دي. تاسو د غنی خیلو پیښې ته اشاره وکړله، د هغې په تړاو باندې هم کسان نیولی شوي دي. د ځینو پیښو په اړوند باندې موږ تحقیق روان ده، او هر هغه څوک چې ګرم وبلل شي که هر څوک وي هغه به د قانون منګولو ته سپارو. دلته له چارواکو د تازه فارغانو غوښتنه دا وه چې پرته له واسطو د په دندو وګمارل شي او په دې سره د لوستو مات زړه وګټي. عبداللطیف احساس، شمشاد رادیو تلویزیون، ننګرهار. د بلخ اوسیدونکي وایي د روان کال په لومړۍ 4 میاشتو کې مزار شریف کې د مرموزو وژنو، اختطافونو او غلاو کچه دومره لوړه سوې چې په تیرو 10 کلونو کې ساری نه دی لیدل سوی. دوی په یوه اعتراضي حرکت کې د بلخ سیمه ییز چارواکي د امنیت د ټینګښت په برخه کې پاته بولي او زیاتوي چې مرکزي حکومت باید د بلخ امنیت ته پام وکړي. د بلخ امنیه قمندانۍ هم په مزار شریف کې د مرموزو وژنو او جنایي پیښو زیاتوالی تاییدوي، خو وایي چې د یادو پیښو ډیری عاملین یې نیولي دي.
دلته د حضرت علي روزي ختیز لور ته د بلخ لاسګونه اوسیدونکو په مزار شریف کې د ورستوي وژنو تختونو او غلاو په تړاو د اعتراض په ډول راټول شوې دي. دوی د بلخ سیمایز چارواکي د مزار خار د امنیت په ټینګښت کې پاتې بولی او له مرکزی حکومت د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. قسمه که شما تصاویری را در دست دوستا میبینین، این جوانانی است که قربانی وضعیت ناامن بلخ گردیده است. بنان ما یک بار دیگر بر اداره محلی بلخ صدا میزنیم که وضعیت ناامن بلخ را مهار سازد. تعداد قتل های اتفاق افتاده در چهار ماه نخست 1397 هجری خورشیدی در تناسب با 10 سال گذشته بدبختانه بی پیشینه است. افراد مسلح غیر مسئول حضورشان فعال است در شهر مزار شریف. در مزار شریف اوسیدون که زیاتوی چه مرموز وژن اختطاف او غلاو په دغه خار کې ورزنی چاره ګرځیدلی چې د عامو خلکو ژوند له ستونزو سره مخ کړی دی. امروز ما تحمل این قسم ناانجاری ها و ناامنی ها و همچنان قتل زنجیرهی جوانان را متحمل شدن نمیدانیم. هدف از همایش امروزی هشدار است برای مسئولین امنیتی و تمام ارگان های امنیتی که اگر جلوی این همه کشتار و ترور را نگیرند و به خواست ملت که حق مشروعشان است عمل نکنند، ما متحدانه و جسورانه بار دیگر بسیج میشیم و انقلاب برپا خواهیم کرد. د بلخ امنیتی چارواکي هم په مزار خار کې د پیښو زیاتوالی تاییدوي، خو وایي چې ډیری عاملین یې نیول شوي دي. قضایا به وقوع میپیونده، مګر پولیس هم در سش وظایف خود انجام داده، اکثرا مجرمین شناسایی و اکثرا هم دستگیر شده. د مزار شریف اوسیدونکو په داسې مهال امنیتي مسؤلین په ناغېړۍ تورنوي چې هم دا تېره شپه د ښار د دویمې امنیتي حوزې اړوند سیمه کې یو ځوان په مرموز ډول وژل شوی او قاتلین یې په تیښته بریالی شوي. جاوید واک، شمشاد رادیو تلویزیون، مزار شریف. د افغانستان نوین ساختمانی شرکت خبرداری ورکړی که حکومت یې غوښتنې ونه مني په لاریون به لاس پورې کړي. دغه شرکت ویلي له کلون رئیس یې کورنیو چار وزارت حق نه دی ورکړی. شرکت ټینګار کړی چې حکومت یې د غوښتنو پر وړاندې بې تفاوته دی. د شرکت مسؤلینو ویلي سر له سبا به د ستونزو حل او حق غوښتنې لپاره د اړونده ادارو مخې ته خیمې ووهي. خوست کې یو شمیر دوکاندارانو د مصطوفیت له نوې پریکړې سره مخالفت او پر وړاندې اعتراضیه لاریون ترسره کړ. غوښتنه دا ده چې د دفاع وزارت هغه ځمکې دي نوې قراردادي ته نه ورکول کیږي چې دوی کار ورسره خرابیږي. یا دوکانداران وایي له کرایو لوړولو سره مخالف نه دي، خو وایي که قرارداد نوې کس ته ورکړ نو پر دوی به کرایه څو چنده لوړه کړي. د هم اقتصادي خبرونه. د کابل بازارونو کې د خوراکي توکو بیې لوړې سوي. د کابل بارقاضي منډوي هټیوال وایي د تیر کال په پرتله د وارداتي اوړو، وریجو، غوړیو او لوبیا بیې 10% لوړې سوي دي. د بیې لوړېدو عوامل د ډالر لوړېدل او د قیصاري پلویان لخوا د آقینې، حیرتان او شیرخان بندر تړل کېدل بلل کیږي. د افغانستان وارداتي اقتصاد اورس تر بلې له زیانونو سره مخ کیږي. اوس د هیواد تجارتي بیلانس 92% دی چې د اقتصاد لپاره ټیټ ګراف جوړوي. افغانستان ته ډیری توکي په ډالرو راوړل کیږي چې د ډالرو په لوړېدو بازار کې د تیر او سږ کال نرخونو کې توپیر لیدل کیږي. تاجکستان، ازبکستان نه بعضې مایع غوړې راځي، هغه په ډالرو واردېږي، هغه طبعاً تاثیر کړی دی، هغه جګ شوی دي. او همداسې اوړه چې موږ د قزاقستان نه راوړو، هغه په ډالرو واردوو، هغوی هم اثر کړی دی. او نور هغه مواد چې د چین نه اخلو، هغه په ډالرو دي، هغوی اثر کړی دی. فرض کړه که ډالر ارزان بده، جنسان بسیار ارزان بود، فعلا از ډالر که 73 روپیه یا چیزی بالا از 73، یک بجارد قزاقی به 1200 در روپیه بود شده، فرسال به 1070 1080. کوم مالونه چې د خارج نه راځي او دلته په ډالرو باندې پلورل کیږي، هغه مواد اوس په الحال د هغې نرخ او بیه ډېره لوړه شوې ده. سوداګر وایي پخوا ورته توکي ارزانه پرېوتل او ارزانه یې پلورل، خو اوس چې ډالر لوړ شوی توکي په لوړه بیه مارکیټ ته واردوي. د کابل د خوراکي توکو منډۍ کې د بیې لوړېدو بل لامل
په شمال کې د نظام الدین قیصری پلویانو لخوا د سوداګریزو بندرونو تړل کودل کیږي. از روز تظاهرات سه چهار روز میشه گرام بسته شده. از نگاه هر دیگه پا ده یک تومار $20 $15 تفاوت کرده. دی ورځو کې مظاهره ډېرې زیاتې دي او کوم مالونه چې خارجي راځي شخصا د شمال د لارې نه، نو هغې د وجې نه هم مال په ایرتانو کې او په اکرې بندر کې دي ځینو کې ولاړ دی. د سوداګرۍ وزارت هیواد کې د توکو له کمښت اندېښنې نه لري، خو مارکیټ کې د تقاضا په ډېرېدو د بیې لوړېدل موقتي ګڼي. ټول زو یو وار په یو ورځ کې یو میاشتنی خرید کوو، خو عرضه او تقاضا ده. کله چې تقاضا ډېریږي عرضه ټیټیږي. د تیر کال همدې میاشت کې $1 شاوخوا شپږ افغانۍ کېده، خو اوس دا ارزښت 3 افغانۍ ته پورته شوی چې ورسره کابل کې د قزاقي وړو هره بوجۍ کې 200 افغانۍ لوړوالی راغلی. د خوراکي توکو تر څنګ د تیلو او ګازو بیې هم 10% پورته شوي دي. بهرني خبرونه تر لنډې دمې وروسته. دا همڅو بهرني خبرونه. امریکا دی د زمری لکۍ سره لوبي نه کوي چې پښیمانه بسی. د ایران ولسمشر حسن روحانی سپینې ماڼۍ ته یو ځل بیا ګواښ وکړ چې د ایران ولس له ځورولو لاس واخلي. حسن روحانی پر امریکا تور پورې کړ چې غواړي د ایران ولس د دغه هیواد د ګټو پر ضد راپورته کړي. څومره چې د امریکا د بندیزونو موده اوږدیږي، ایران هم د دغه هیواد پر وړاندې ورځ تر بلې خپل دریځ سختوي. تازه د ایران ولسمشر حسن روحانی وایي امریکا د زمری لکۍ سره لوبې نه کوي چې د بدې پښیمانۍ سبب به شي. با دوم شیر بازی نکنید. د زمری لکۍ سره لوبې مه کوئ، پښیمانه به شئ. دا کار به تاسې له بدې پښیمانۍ سره مخ کړي. د منځني ختیځ د تیلو د بیړیو امنیت موږ نیولی او دا اسانتیاوې موږ برابرې کړي دي. دا باید هیر نکړی. روحانی پر امریکا تور پورې کړ چې غواړي د ایران ولست دغه هیواد د منافعو پر وړاندې راپورته کړي، خو په دې کار کې به ناکام شي. شما نمیتونید ملت ایران را علیه منافع ایران بسید. تاسو نشئ کولای چې ایرانی ولست د ایران د ګټو پر وړاندې راپورته کړي. دا ستاسو کار نه دی. د ایران ولست خپل ګټې پیژني او د خپل ګټو لپاره قربانی ورکولای شي. په دې پوه شئ. تاسو نشئ کولای چې د ایران ولس د ایران د امنیت پر ضد وکاروي. تاسو تیروتنه کوي. روحانی دغه څرګندونو ترڅنګ تیر ورځ پر خلیج هیوادونو هم د تیلو بندولو ګواښ وکړ. اخوا د ایران مذهبي مشر خامنایی د حسن روحانی دغه ګواښونو ملاتړ وکړ چې پر خلیج هیوادونو به د تیلو صادرات ودروي. د ایران د هرمز کانال لارې هر کال عمان ته 13.5 میلیونه بیلره تیل لیږدول کیږي. پاکستان کې د پارلماني ټاکنو لپاره د کمپاینونو نن وروستۍ ورځ وه. دا کمپاینونه له ټاکنو دوې ورځې وړاندې بندیږي، ځکه په پام کې ده چې د رواني میاشتې په 25مه نیټه دغه ټاکنې ترسره سي. د دغو ټاکنو په رای ورکوونکو کې داسې کسان هم شته چې 40 کلن سوي، خو د رای لومړی ځل دی چې رای ورکوي. پخوانی کرکټ لوبغاړی او د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان له څو ځل ناکامیو هڅو وروسته یو ځل بیا د لومړي وزیر کېدو هیلې پالي. د روان جولای میاشتې په 25مه نیټه د پاکستان پارلماني ټاکنې ترسره کیږي چې له شاوخوا یو میاشت راهیسې ورته کمپاینونه روان دي. د دغه کمپاینونو وروستۍ ورځ وه او 2 ساعت وروسته په بشپړه توګه د کمپاینونه پای ته ورسیږي. په دې ټاکنو کې داسې کسان هم شته چې 40 کلنۍ وروسته یې په لومړي ځل د رای ورکولو فرصت موندلی دی. I and my friends who are also voting for Imran. زه او زما ملګری هغه چې عمران خان ته رای ورکوي موږ هیله لرو چې هغه به یې ګټي. موږ ځکه هغه ته رای ورکوو چې هغه ویلی وو ډیره پاملرنه به تعلیمي برخې او روغتیا ته کوي، د فساد او ترهګرۍ مخه به ونیسي. زه هیله لرم چې هغه به ځوانان نه هیلي نه کړي. پارلماني ټاکنو نوماند او تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان له پرله پسې هڅو وروسته تر اوسه نه توانېدلی چې د پاکستان د لومړي وزیر څوکۍ ترلاسه کړي. عمران خان هم ځوانانو ته د کار پیدا کول ځان لپاره ستره ننګونه بولي او وایي د لپاره یې ځانګړي پلانونه په نظر کې نیولي دي. زما لپاره تر ټولو ستره ننګونه ځوانانو ته دندې موندل دي. دا ستر چیلنج دی. موږ ستاسو لپاره ډېرې ښې کړنلارې او پلانونه لرو. که خدای کول موږ به د دې هیواد سوداګرۍ ته وده ورکړو. موږ به په راتلونکو 5 کلونو کې 5 میلیونه ارزانه کورونه جوړ کړو.
50 لاکھ ہم نے سستے گھر بنانے ہیں 5 سالوں میں. دا پاکستان حکومت په 1940 کال کې له جوړېدو را په دې خوا د نظامیانو په واک کې دی. دغه واک په وروستیو کلونو کې په سمبولي ډول ملکی چارواکو ته ورکړ شو، خو ویل کېږي چې اوس هم د پردې تر شا ټول اختیار له نظامیانو سره پاتې دی. اخوا د مسلم لیگ مشر نواز شریف اوس مهال په بند کې دی او سترې محکمې ورته 10 کلونو سزا ورکړې ده. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. د امریکا او ملګرو ملتونو د بحث اصلي اجنډا شمالي کوریا ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتریس او د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو په خپل لیدنه کې د شمالي کوریا پر اټومي پروګرام بحث کړی. دواړو لوریو پر کیم جونګ اون غو کړ چې خپل ژمنو ته پابند پاتې شي. ګوتریس او پامپیو پر چین او روسیې هم غو کړ چې پر شمالي کوریا فشار راوړي چې لاټومي وسلې لاس واخلي. د شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون له ټرمپ سره د لیدنې په مهال د اټومي پروګرام د درولو ژمنه کړې وه. د سوری له شمالي سیمه درا خرڅ غزرګونه کورنۍ د وټلو په حال کې دي. لزګونه بسونه چمتو دي چې د کورنۍ د اسرایلو تر ولکې لاندې سیمه ګولان ته ولګ دی. د وسلوالو د کورنۍ د سمال له درا خره وځي چې د بشور لاسد زواکونو د سیمه د نیولو اعلان کړای. اسرایل پایله سرحد ته د سوری زواکونو نږدې کېدل لسان لپاره ګواخ بولی. اخو به ځین ریپورتونه دي چې په سرحد کې میشي غان د امریکا له لوري وسله تر لاسه کوي چې د حکومت پر وړاندې وجنګيږي. او د چین ختیز ژیجیانګ ولایت کې د مجسمه سازی فیسټیوال ونمانځل شو. په دې فیسټیوال کې له 500 ډېرې مجسمې چې له بیلابیلو ډبرو جوړ شوې وې نندارې ته وړاندې شوې چې د کورنیو او بهرنیو سیلانیانو پام یې وراړولی و. دا نندارتون په 50,000 متره مکعب سیمه کې چې 200 متره اوږده او 500 متره پلنه وه ترسره شو. په ژیجیانګ ولایت کې دغه فیسټیوال له 13 کلونو راهیسې په همدې ډول نمانځل کېږي. په پام کې ده چې دغه فیسټیوال به د راتلونکي زیږدي کال تر میاشې پورې دوام پیدا کړي. بل لور ته د چین په شمال لویدیځ کې د منګولیا دودیز فیسټیوال هم روان دی چې لا بیا زروزات کسان ورغلي وو او د غشمیر په تیرو 20 کلونو کې بی ساره وو. او دا هم د لوب نړۍ. افغانستان د تیکواندو آزادو سیالیو کې نن یک شنبه د سرو زرو او برونزو میډالونه وګټل. فرزاد منصوري د غسلیو په پایلوبه کې تایلندي سیال ته په ماتې ورکولو سره افغانستان ته لومړنی د سرو زرو میډال وګټه. بل لوبغاړي رامش حسیني د سرو زرو میډال دوه پاړه وړاندې کوریایي سیال ته ماتې خوړ او د برونزو میډال خپل کړ. په جنوبي کوریا کې د نړۍ یو شپېته هیوادونه د تیکواندو اوپن سیالیو کې برخوال دي. په دغه لوبه کې تر دې وړاندې افغانستان ته محسن رضایی او احمد بخشي د برونزو دوه میډالونه ګټلي وو چې د نننیو میډالونو سره یو د سرو زرو او درې د برونزو میډالونه شول. د افغانستان فوټبال غورلیک سیالیو ته د میوند نتلانو د منتخب لوبډلې ټاکنی سیالي پیل شوې. د کندهار فوټبال امیر نصیر احمد رحماني وای په لوبو کې د کندهار، هلمند او نیمروز لوبډلو هم برخه اخیستې چې ځلیدونکي چیرې به د میوند نتلانو منتخب لوبډلې ته لار پیدا کړي. دغه سیالي به په کندهار کې د 4 ورځو لپاره دوام وکړي. دا ټورنمنت د میوند نتلانو د انتخاب ټورنمنت دی چې په دې ټورنمنت کې روزګان، نیمروز، هلمند، کندهار برخه اخیسته. د کندهار دوه ټیمونه دي چې میزبان دي او زابل برخه نه ده اخیسته چې هغه به تعلی کړي. د دې هدف مو د میوان انتلانو د انتخاب لپاره دی. لوبیدونکي لوبغاړي وایي په خپله وړتیا ډاډه دي او تمه لري چې دا کال به ټوله لوبډله د همدغه زون څخه انتخاب شي. د فوټبال د ځینو لوبډلو لوبغاړي شکایت کوي چې د منتخب لوبډلې په ترکیب کې ډېرې د مرکزی زون لوبغاړو ته موقع ورکول کیږي. او موږ کوشش هم همدغه کوو چې یوازې او یوازې په نیمروز، روزګان، کندهار او په هلمند کې بهترین لوبډله جوړ کړو او بهترین ووسو. سرکار ډېر باور لرم چې دا موږ ته خپل د زون لیران ان شاء الله کولی شي ښه نتیجه ترلاسه کړي. داسې دي چې میوند اتلان په دغه تېرو کلونو کې ښه نتیجه ورکړې ده. د افغانستان د فوټبال غورلیک سیالۍ له 2012 کال راهیسې هر کال یو ځل کېږي. میوند اتلانو تیر کال د دغه لیګ دویم مقام ګټلی و. د غازی امان الله خان لس ای سیالیو په دوام بوس لوبډلې د کابل لوبډله په لوی توپیر ماته کړه.
کابل بازانو د شوکت زمان د 50 سره 211 منډه هدف وټاکه چې بوس لوبډلې د دریو لوبغاړو په سوځېدو سره پوره کړ. بوس لوبډلې ته کریم صادق په 1.5 توپونو چټکه 50 زوکړه چې ښه پایلې وکړ او ورپسې رحیم منګل او نجیب زدران د 50 سره هدف ته ځان ورسو. د لوبې غوره لوبغاړي جایزه کریم صادق ته ورکړل شو چې یو لوبغاړی سوځولې او چټکه 50 ځای کړې وه. د کابل ځون لوبډله کې پخوانی لوبډل مشر او د روانو سیالیو د ډیرو منډو جوړونکي دویم مقام لرونکي شفیق الله شفق ته موقع نه ورکړل شوی. دا د اصغر ستانکزي په لوبډل مشرۍ د کابل ځون په 50 لوبو کې څلورمه ماته وه. زموږ خبرونه همدومره وه. له ملتیا مننه. تر بیا د الله په امان.